السلام علیکم ملګرو، هیله لرم چې جوړ روغ او خوشحاله به یاستئ او د صحت په جامو کې به پټ یاستئ. ګرانو ملګرو، کله چې انسان په الله تعالی ایمان راوړي نو په بنیادي ډول هغه په هغه عقیده ایمان راوړي د کومو چې رسول صلی الله علیه وسلم د انسانیت لپاره ټاکلي دي. د انسان په عقیدو کې څلور بنیادي عقیدې داسې دي په کومو چې انسان ایمان را نه وړي پر مخ تلای نشي. هغه عقیدې کومې دي؟ په تاسو کې به اکثره ملګري د هغو عقیدو په اړه معلومات لري او منئ به یې هم. دغه عقیدې د الله تعالی په یووالي ایمان راوړل او د هغو په ملایکو ایمان راوړل، د قیامت په ورځ ایمان راوړل او تر ټولو لوړ د الله تعالی په یووالي ایمان راوړل دي. د هغه په قدرت ایمان، یعنی هغه چې هر څه وغواړي کولی شي. په دې ایمان راوړل د انسان د ژوند بنیادي اړتیا ده. الله تعالی په قرآن پاک کې فرمایلی دی چې هر انسان به د مرګ خوند ویني. نو ګرانو ملګرو، د نن په ویډیو کې به موږ ګورو چې هغه کوم داسې کارونه دي کوم چې موږ مرګ ته ورنږدې کوي او زموږ په ژوند کې برکت ختموي. د انسان د عمر کمولو کوم داسې کارونه دي چې باید موږ ته معلوم شي او په خپل ژوند کې له داسې کارونو ځان وژغورو. نو د دې لپاره ویډیو را سره تر پایه وګورئ. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ یو داسې شخصیت و د چا په اړه چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خیال و چې که زه د علم ښار یم نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ زما دروازه ده. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ وفرمایل چې ځینې داسې کارونه دي که انسان ترې ځان وژغوري نو ژوند کې یې اوږدوالی راتلی شي. یو کس ترې وپوښتل چې یا علی رضی الله تعالی عنہ هغه کوم کارونه دي چې موږ باید په خپل ژوند کې ځان ترې وژغورو؟ حضرت علی رضی الله تعالی عنہ وفرمایل کوم انسان چې دنیاوي کارونو ته تر آخرت زیات اهمیت ورکوي، چې هر کار د دنیاوي کامیابی لپاره کوي او د آخرت د کامیابی لپاره هیڅ نه کوي، او هغه انسان چې په خپل نفس باندې قابو نه ولري، یعنی هغه انسان چې زنا کوي. زنا هم عمر کموي او زنا کوونکی خپل مرګ ته مېلمستیا ورکوي. خو د هغه په مقابل کې کوم انسانان چې له دغو کارونو ځان وساتي، یعنی هم د دین تیاری وکړي او هم د دنیا تیاری وکړي، هغوی ته الله تعالی اوږد عمر ورکوي او د هغوی په عمر کې برکت لویږي. ګرانو ملګرو، که ویډیو مو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ او شیر یې کړئ او د لا نورو داسې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ.